Bismillah alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya Muhammadir Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nazreen ikram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program Pohe Sara د جمعتل مبارک په ډیر پاکو ساعتو کې نیخ پنیغا ساسو درون خدمت کې حاضر خدمت یو ناظرین کرام دا پروگرام مونږه په دې اړه باندې ساسو مخ ته راوړې دي دا تسلسل دې دا مخکنی پروگرام خو دې کې مونږ یو نوی آهنگ سره راځو مونږ به نوې دې کې ماحول تاسو ته جوړو ساسو هغه مسائل سماجی کورنی بین الاقوامی مسائل ملکی مسائل زمون د چاپریال د چاپر چل هغه خبري چې هغه زمون استاد د پاره ډیر ضروری دی استاد چې کوم مونږ ته پیغامات موصول شي او داغي پرانا کې مونږ دا پروگرام ترتیب کړی دی ان شاء الله تاسو سره به هر جمعه ز یوازې نه یم بلکې ما سره به خص سکالرز پوهان د معاشري هغه الډرز مشران لوی خلق تاسو مخې تراول چې هغه تاسو رسائی اسی مشکل ده چونکه خیبر ستاسو خپل شیشه ده ستاسو خپل ټی وی ده مونږ دا کوشش کوو چې هغه خل راولو ستاسو مسائل د حل کولو لپاره د پرمختګ ګامونه پورته کو نن هم زه یوازې نه یم ما خپل سټوډیو ته ډېر درانه خواږه میلمانه رابلل دي زما ولنې میلمانه ډاکټر سمیع الله خلیل صاحب دي خوش آمدید ویم تاسو خپل پروگرام کې زما دویم میلمانه ناظرین کرام ډاکټر اقبال شاه حیدری صاحب دي معروف عالم دین دي د خیبر پختونخوا په اکثریتی پروګرامونو کې چې گورنمنٹ آف پاکستان کوي هغه کې هم برخه اخلي صدر دی پکې زمون خیبر شیشه باندې تاسو کتلې دي تاسو ته خوش آمدید وایم پروګرام کې ډاکټر سمیع الله صاحب پروګرام په دې برخه کې با مونږه خبره شروع کو د پولیو پولیو چې دا یو ډېر ناکاره مرض دی او تاسو په خپل هم محسوس کولی شئ تاسو گواہی ځکه چې پتا سو باندې دا تکلیف تیریږي او مخکې هم تاسو پروګرامونو کې چې را بللې وي گورنمنٹ آف پاکستان دې باندې د جمعې ورځې نن نه ته دا پروګرام شروع دي چې پولیو کترې ورکولې شي هر چاته هر وارې او هر ماشوم ته دا کترې ورکولې شي دې باره کې زموږ ناظرینو ته وایي چې پولیو څه شی دی د دې د روکتام لپاره به خبرې کوو او دا څومره ضروری دی هر ماشوم ته حضرت کی عبدالرحمن سے پہلے خوستہ تھوڑی رہے میرا بہنی جزم دیا رہا وقت مہدی ناظرین سر دا خبر و کول و موقع ماتا ملو کا دا موضوع دیر حساس اور دیر ضروری دا دا پولیو چی کم دے بیماری دا وقتاً پا وقتاً تاسو پروگرامون ہے کوئی خلق الاغاہی اور کوئی معاشرے کے خوراوئی خو چونکہ بار بار معاشران ہوئی بار بار تاکید کوئی نا چی بار بار تاکید ہوئی نا خبر پزڑو لگی دا پولیو چې کم دی ډیر خطرناک مرض دی مثال زه ستاسو په مخامخ یم تاسو ما وینئ څومره په تکلیف ګرځم څومره تکلیفات ما مخ ته تیر کړي داسې بس تاسو کور کلي وطن ګوند کې مې چې مختلف نمونو سره ورته خلک آوازونه کوي څوک ورته ګوډ وایي څوک ورته خیل وایي څوک ورته څه وایي په ماخري کې ډېر په تکلیف په مقام سره هغې جون تېری نو پولیو چې کم دی دا یو وایرس نه لګي یو بیماری ده یو وایرس دی بس الله پاک د طرف نه راغلی او پیدا کړو خو په دې باندې به ډېر زیات ریسرچ وکړو د دې روکتام لپاره ډېر مؤثر کار کړو جی نو چې کومه مؤثر کار کله شروع شو نو هغه غې سره د پولیو بیماری چې کوم دی زمونږ دی ملکونو نه ډېرو ملکونو نه بلکې دنیا نه مکمل توګه باندې په ختمېدو ده بلکې د بده مرغه زمونږ د پاکستان او افغانستان د دوه چې کوم ځای نه دي نو په دې کې د پولیو بیماری اوسه پورې پاتې ده پولیو بیماری چې کوم ده د انسان د سر نه واخله تر خپو پورې هر ځای متاثره کولی شي څوک په لاس باندې ګوډ کې څوک په خپو باندې خل کې د څه ټول بدن کو تاسو کتلی پاتې کې څوک چې کمی سم ماشومان پکې مړ کې ویم دي مړم پکې کې نو ډېر یو خطرناک بیماری دا موثر روکتام نه پاره حکومت وقتاً فوقتاً کوششونه کوي تاسو علماء کرام ډېر غټو غټو حقانی مدرسې نه په فتوا راغلي جامع ازر نه راغلي دي نو ماشاءالله ماشاءالله ټول خلک پکې دغه کوي کار کوي خو لا اوسه پورې مونږ په دغه کې کامیاب شوي نو نو کوشش مو دی چې الله مو پکې کامیاب کی درز تاسو خبره کوي په دې کې اوس چې دې ځل کوم سروې ده زه خو ډېر پر امید ما
چې وی پاکستان کې صرف یو کس پاتې شوی دی پولیو زده او اته میاشتو کې شو چې مونږ سره کیس نه راغلی مونږ ډیر زیات خوشکې ډیر پر امید الحمدلله ډیر پر امید نه امید خو مونږ دین کې سم دغه نه ده کنه ان شاء الله پر امید یو چې خو وخرات خدای پاک به مونږ هم خلاص کړي او تاسو په مدد ان شاء الله مونږ ډاکټر صاحب کوشش کوو زموږ شیشي همیشه دا کوشش کړی دی چې د عامه الناس لپاره د عوامو لپاره د بیداری او داسې لړۍ مونگا پیل کچھ اگی کم از کم سوچ و فکر ہو کی چھ یار مونگا سر شکو کو شبہات دیدی بارکی ڈاکٹر جناب اقبال شاہ ادری سے ڈاکٹر سے بڑی رکھی خبر ہو کی ز تاوستا بیائی واری خوش آمدی دیم زمان دا پرام پوہا چھ دا نو دی کے ما سنگا چھ خپل ناظرینو تاویلے دی کے با ساز غونتے علماء ڈاکٹرز سکولرز پروفیسرز دا معاشری حاغ ودان خلق چې هغه خوشحالي تقسیمولو کې خپل کردار لوبي د پروګرام غوې د پاره دی مونږ ته چې کم عوامو مرګرو زمونږ د خیبر مینوالو مونږ ته ان پټ راکړو نغې وښ داسې پروګرام دا کې نو بیا زمونږ مینجمنت هو زمونږ مشرانو دا کوشش وکړو چې نن دا غي برخې دا ولنې حسد زمونږ امید دی چې مخکې به موږ تاسو بیا ته شي فروډي پولیو باندې تاسو اسلامي رڼا وایي چې اسلام مونږ ته دا چونکہ دین فطرت تے او دا فطرت ہر یو خبرہ اگر دا اسلام سر کلم متصادم ندا یعنی اسلام جناب محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم چکم تعلیمات روڑی دی اگر این دا دی فطرت دا تقاضو مطابق تو دا انسانیت تو رشد و ہدایت معراج جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیل دے نو دا وابا پا دی صورتحال کی ہم چھ کووڈ دے اسلام مو تا دیر خرہن مائرہ کردی دا او دا پولیو بارکی سنگا چھے حدیث پاک کی دی چھے دا اللہ رب العالمین دا ضعیف مومننا قوی او تکڑا او دا تدبر خاون دا مومن دیر خوخت ہے نو پولیو بارک اسے شکوک و شبہات چی دی شریعت پاگی کسے ہوئی پولیو بارک استاسو تعمل سے دے اکثر پرامونو کی طرح شرکت ہم کردے دے زمانگا ناظرین تو بیا پس استاسو نورو خبر ترازم غوارم چی پولیو ہم استاسو خبر راشی شکریہ ٹولو کیا اول ڈاکٹر صاحب استاد شکریہ ادا کوم اچھی تاسو مکتب موقع راکم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈاکٹر صاحب خوڑے رو خستہ انداز کی خبر ہو کا دین اسلام ڈاکٹر صاحب دیر انتہائی او پاک او درون او محبت پسند خوش پسند مذہب دے جی او دین اسلام ہر دا اغا شخصیت چی اغا کا مسلمان ام ندے خو لیکن اغا دا یو انسان خیر خواہ دے نو اغا دا دیر دا قدر پا نگاہ باندی گوری جی نو دے حوالے باندی اسو دا پولیو بیماری دا یا دا دے خلاف چی کم اقدامات کی گی کم پروگرامون کی گی کم مہم چلی گی او دے متعلق بیا بعض خبری دے سرازی چی اغا حرام دی یا خلق انکار کئی جی نو یقیناً زما سونا خیال دے دو قسم خلق تے یو قسم خلق اغه دی چې اغه مذهب لحاظ سره د حرام وي او د دې خلاف بیا کار کوي او دویم قسم خلق اغه دی چې اغه وقتی طور سه شزونو باندې نظر وي خو زما خیال دا دی چې زه چې سونه د حواله باندې لکه زمنګ مدرسه د ال تخلق راضی معنی ته پوس کوي نو زه مرګو ته وایم چې بهتر بداوی لکه تاسو موږ الحمدلله مسلمانان یو نو زمنګ چې کم دا علمی مراکز دی لکه دار العلوم دیوبند دی د کراچی مدارس دی د کے پی مدارس دی لکه ټول علماء په دې حواله باندې متفقہ فتوا دی په دې باندې اسلامی نظریاتی کونسل اقبال شاه سیمان سر دی د می ټایم شو دی د ډیر پزله پوری مسله دا دې باندې بس غوانو چې پوره د بیخ کنه سره د مفتی په هیڅ باندې تاسو خبرو کې ناظرین کرام ما سره دی وړي شان د می ټایم شو دی چې تر مزه مو سره اوسې د می نه بعد حاضری کو ناظرین کرام دمین آباد حاضر خدمت یو مونږ مرانا اقبال شاہ حیدری صاحب سردا خبر کول چې تاسو ویل چې د مفتی په حیث کوم مسائل مونږ ترازی نو هغه بارے کې تاسو خبر کول هغه کې بزی اوس پختن نور کوم او تاسو اول خپل خبر مکمل کړئ نو ډاکټر صاحب تاسو تمارس کولو چې د غټ غټ چې کوم مدارس تیز مونږ پېښوا دي جی د هغه فتاوی د دې چې یو صالح او یو ښه ډاکټر سره د دې باره کې مشاورت وشي چې هغه کله وي چې دې کې مضر چې صحت اجزا نشته حرام اجزا نشته د هغې نه بعد د پولیو جایز دی
لکه تاسو وګورئ زمنګ په کی پی کې شهید اسلام مولانا سمیع الحق صاحب رحمت الله علیه قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب قاضی حسین احمد صاحب نور مذهبی قیادت شخصیت ما مذہبی پیشوا دی دا بالکل اوشی دا ٹک تھی نو زہران چې دا کم خلق دے چاغه مذہب پونم باندے مذہب متنازعہ کئی مذہبی خلق متنازعہ کئی علماء خام خا دا عدالت دا عوام دا عدالت پکٹھرے کی ادرئی او یو مشکل سره مخامخ کئی او دے طریقے سره مخامخ کئی چی یعنی دا علماء او دا مذہبی خلق انسانیت دشمن دی اقبال صاحب سے ما پا وقفہ کیم تاوستا دا خبرو کو چی مونگ پچاسا خرص خو نہیں ہوں کپا دے کی لگ ہم ابحام وے لگا دا سپیشلس دا فن ماہرین پرون ما یو پروگرام کی یو فل پروفیسر یو بی بی دا زب غوخته می چاغی راچ غوی مظروفیت بوج مارو نه غوخته اغي ویل چې پدی باندې کم تحقیق شوی دی ټول دنیا کې پولیو ختم شوی دا افغانستان پاکستان صرف پاتې دی او نور دنیا کې ختم شوی دا نو مونږ پدی شکو کو شبهات کیو دنیا کم ځتا سو ګورې چې مونږ سعودي عرب ته امرې لمزو یا حج لزو نو خلا کولو کې بوډا څیرلو پولیو کتری ورکی دا خبره دغه بل مفتی صاحب دې کې دا یو تپوس هم کومه چې عربي کې وی لکل فن رجال دا هر فیلډ پر الله رب العالمین خپل خلق پیدا کړی دي نو تاسو چې دا کومې نامي واغښتا کبیرین علما دې یقینا دې تپوس کړی دي نو دا غي په رڼا کې بیا او ما مفتی اعظم پاکستان یو کو تقی عثماني صاحب جی او په دې حواله باندې د مفتی تقی عثماني صاحب یو غټ کردار ده او بیا اسلامي نظریاتي کونسل ها اسلامي نظریاتي کونسل وګوره ډاکټر قبلایا صاحب چې د چیئرمن په هیڅ مونږ راوخته دي چیئرمن نن مونږ راوخته دي هغه باقی د اسلامي نظریاتي کونسل ته دا مسله تلې ده او هغه شق وارد دي جوابات ورکړي د نظریاتي کونسل کې چې د هر مسلک علما ناستو نو په دې باندې خبر کړي ډاکټر صاحب تاسو طرف تر اعظم جون کې کم مشکلات دي چې تاسو د پولیو د وجنه سبق کے اسکول کالج یونیورسٹی کے اور اس پر جاب کے پروفیشنل لائف کے سب مشکلات دی زمون ناظرین و تاغی مالک خبرو کے بس استاد نمبر ہے سوال کی سنگ دی دا خبرو کا کنا جدا تم رغت کابیرین علماء کرام دا کیس دا کئی کنا جدا اوشی ندی شات چکم دی اور رغت پس منظر پروت تے چکم یو کس معذور کی یا یا خزر یا سڑے یا معشوم کی چې څومره دا غسر دا ټول خاندان متاثر کیږي ټول معاشره متاثر کیږي ستا عبادت چې ستا چې کم حقوق دي حقوق له باندې حقوق له ته ترغې نه کی پوره کولې چې ته صحت مند نه ډېر ګران شې در سره نو د جون په ما خو چې کله دا کم دا جون تیر کو نو د جون په دغه کې هر یو موړ کې هر یو دغه کې تکلیفات راځي ډېر زیات تکلیفات راځي تکلیفات انسان سوچ هم نشي کولی زه چې نن ستاسو دا مخې ته څنګه ناست یم دا داسې نه وي لکه هر سړی داسې نه وي چې داسې برای کی بنی او کپڑے به واچي په سټوډیو تاسو به ګوري په دې لاره دا ګنډه مارځي دا اوړي او دا څنګه په تکلیف اوچت کې او دې موټر سایکل ته وي دا څومره تکلیف ژوند دی خپل دس چې کوم مونږ ته نو دومره تکلیف چې چې ته بل دې ته لاړ کو نو مونږ او دس هم نشو کول نو دا جون لکه ډېر زیات تکلیفات ډېر مشکلات په سکول نو واخلا په سکول کې چا ولی نو خلق پلار ته وی یاره بدا بچي ما داخلو دا مازور دی وسنګ ګرځي را ولی له سکول نه چې شروع کې نو په تکلیف کې زما مور دی الله بخي او پلار دی خدای ژوند دی لري چې هغه موږ سره دومره خواري وکړي چې د حالات ته رسول سکول نه پس بیا کالج شي کالج نه پس بیا تاسو کتلې په یا پاستل کې وخت یې یا په یونیورسيټو مسافرۍ مړه کې بیا په مسافرۍ کې خپلې کپړې وینځل خپل کمرے صفا کولا ہر سن واغ یو عام انسان بسنگ کیو یو معذور انسان چې پخپو معذوری پلاس معذوری سمره تکلیف زمونږ پختو کې یو مطلب دی بار بار کوم عزت هغه سوځي چې په کمی اور بلی ها ها بالکل نو پته یې خلکو ته لګی چې څوک معذور کی وی څوک متاثر کی وی نو ډیر په تکلیف جون تی رولو دا سی آسان کار نه دی چې مطلب لکه څوک برا کی معذور به یو اب کې وا ډاکټر جوړ کی دا خو چرته الله پاک فضل لګی چې ته پزرګونو کی یو کس روزي پسونه کې یو کس روزي چې سبق وې دا تاسو غونډه خلک راس سره مدد وکي مور پلارو کې د ماخري خلکو کې الله پاک رحم وکړي نو خلک ډېر په تکلیف جون دی رہی نو د جون په هر لمحه کې په تکلیف یعنی تاسو مطلب دا دی چې پولیو زده سړی چې نو هغه ته پته لګي چې څومره تکلیف سره یره دې تاسو خبره کټ کو مغه ته نه دا مور پلار ته دا غوړو خو نه تابعیا چې وادو کې دا بچو ته قضې ته کم تکلیف وې د مینې شمع په دې زول کې رسول وترتا ما د جندون په تیرول سم رزور کړی دی
نور البشر نوید صاحب بالکل شعر دی نو جوندن پتی راول مائنڈ از تاسو چې میډیکل تلاړی ها جی بیا یو بیل دنیا شروع شي بیل دنیا ای بیا ته کله پریکټیکل جون تلاړ کی چې کله خپل ډیوټي کی هغه ډیوټي خپل صحیح طریقې سره پورا کول او رزق حلالو ابیا سم راګران کاری عام سره ورته غاړه نه ایک دین نو یو مزور انسان بہت سره مطلب دې ټول خبرو زموږ دالې چې پولیو زده سړی جی پکار دي چې موږ داغه نمخ کې کیور طرف تلاړ شو بالکل او موږ د وای والدین او ته خلکو ته چاغي د پولیو کتری نو ور کوي چاغي پکار دي چې پولیو کتری هر وار هر ماشوم ته پینزو کالو پوری دا ور کول هر وار دو کتری ضرور دا ور کول پکار دي اقبال شاید سے زمونږ معاشره کې بعض زمونږ سماجی مسائل دي معاشرتی مسائل دي کله کله زه سوچ کوم چې دا وطن پاکستان وطن عزیز اللہ رب العالمین یو ډیر لوی نعمت دی د دې پرمختګ د پاره ایز عالم چونکه نن زموږ د پروگرام ابتدایي دغه دې موږ به انشاءالله نور اپیسوډ کې دیکھی نور کسان ستاسو مرګري تاسو بمرا بلما او هر پروگرام کې به یو نوی مسلې سره خو موږ چې کله پروگرام نه پاسو دې زما د اراده ده چې پروگرام کې پاسېدو نه مخکې به د خپل سکالرز نه یو نچوړ عالما او مهمیز به لګوما او چې پاسونه موږ به د مسلې حل هم خیلی سو ګوري چې په دې اوس ماحول کې د ممبر او محراب ډیر لوی کردار دی عالم دین ته زموږ علما طبقه چې څنګه وایي العلما ورثه الانبیاء انبیاء چې ځي علیهم الصلاة والسلام د جانشین مال دولت دا نه پرېږدي بلکه تدبر حکمت او علم او دانائی پر دین علماء چې د انبیاء او جانشین دي علماء کردار څه ګوري په دې ټولو مسلو کې چې د ممبر او محراب کردار شاید چې د مخ کې نم اوس ډیر ضرور شوی دی ډاکټر سرتا سوګور خسته خبر او کا چې یقینا د علماء په دې معاشره کې ډیر لوی کردار دی جی او د علماء په دې معاشره کې موجودګی د الله رب العزت یو لوی رحمت دی جی خو لیکن چونکی دا دنیا چې کم دی هغه مخته روان دی جی او هر طرف چې کم دی لکه میډیا وار دی پراپګنډا دی حالن کې د مسجد د محراب او د ممبر نه د قوم د اصلاح لپاره چې کم کار کیږي زه وایم چې هغه بل څوک نشي کولی خو چې موږ خپل ذمواري خپل ښه طریقې سره پوره کړو د هغې یو غټ هغه دا دی چې الله رب العزت فرمایي چې یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون چې موږ خپل کردار او قول او فعل کې موږ تضاد نه وي جی چې کله زه عوام لپاره قوم لپاره نماینده او یو نمونه شم لکه نبی علیه السلام صحابه مبارک راضي چې صحابه به وي چې موږ پشان شي نو هغه به زه کوي چې د صحابه د گفتار نمونه د هغه کردارو الله اکبر چې په اول هدف کې په ممبر کې ناس خلق علما چې اغوی د دنیا د لالچ او د ير نه اوزي لکه نبی علیه السلام صحابه چې کله الای کلمۃ اللہ لپاره आवाज اوچت کو دا خپل خاندان خلق مخالف نشو نبی علیه السلام خپل تر ته و چې کلمه وای او بیا بلال بو زمنګ یو بوی نبی علیه السلام تو چا یو بوی او بیا زنه مسلمانې ګم نو چې کله عالم بحیثیت د نبی علیه السلام په منبر کینی چې دې په دې فیصله وکي چې زه د حق ویل په مخالفت او غپ مقابله کې کما ته هر قسم سخت راځي زه به هغه ډټ کر مقابله کوم برداشت کوم به خپل قوم د دین او د ملک لپاره نو زه نه پوهېږم چې بیا به زموږ عوام پوه نه شي خو چې کله موږ په دې باندې کار وکړو دا خو د عالم یو حیثیت شو بیا ورپسې دویم مرحله چې کوم دی هغه د عوامو راځي خو دې کې زه یو پوښتنه کوم بل څه وی ما ټیټ ورته لیم کړو زما سر نه ټیټې دو شاید چې پولفت کې هم افغان پاتې کېدم د عالم دا کردار ولې زم مخامخ ناراضي معاشره د عالم نه اخذ ولې نه کوي نن هم خپل بچي چې کله جمعه ته لیږم نه پکار دی چې د دې کردار متلاشي وې زه صفه خبر ادا ده یو چند عناصر دا سي دي ما خو ویل چې علماء ورثه الانبیاء دا عناصر سدی د دې بهکنه د پاره د علماء کردار څه پکار دی ما سره د دمی ټایم شوه دی په دې په تفصیلی خبره کو ناظرین کرام یو وړی شان دمینه بعد بیا حاضرېږم
ناظرین کرام دمین آباد بیا حاضر یو ڈاکٹر اقبال صاحب حیدری سے ڈاکٹر صاحب تم زما تاسو خپل خبر پورا کی ما ول چې عالم دا کردار مخامخ راوستو کې سه هرډلز دي دا کردار مخامخ خپل ناراضي نو تاسو ته ما اول کې ارزو کو چې زمونږ په دې ملک دوه قسم خلک ته یو مذهبي خلک ته یو سیکولر خلک ته اوس علما چې کم دي یو هغه علما دي چې هغه مدارس سره خانقاه سره تعلق ته هغه بار نه راوځي چې کم خلک میدان ته راوځي د حق خبره کوي نو د هغه په مقابله کې ام بیا سیکولر خلک چې کم دین بیزار خلک ته هغه د دې مقابله کې راشي یا په دې ماحول کې د سي په دې معاشره کې چند سي کردار خلک وي چې د هغه کردار د ټولو علماو مبارک د هغه خلاف استعماليږي هلن کې کوم د علماو کردار وګورو لکه دا یو غټ سمندر دی په دې کې یو د شاخ وبک خړې رالی نو دا به خنوي چې موږ دا ټولو بد سیکو کله مذهبي حواله باندې وي یا یو عالم کردار د سي او چې هغه ناخوشګوارو او هغه موږ د ټول مذهبي خلکو لوالو او یو نفرت نمونه وګرځو نو کبل طرف ته موږ لاړ شو زموږ اثري علومو کې د هغه ادارو کې موږ د هغوی مخالفت نه کوو لیکن سونه داسې کردارونه مخې ته راغلي دي که هغه زموږ د ملک خلاف وي که هغه د معاشرې خلاف دی که هغه د مذهب حوالې باندې دی که په تعلیم حوالې باندې دی د هغو کردار د علماونو زیات خراب راغلی دی او که نن په دې معاشره کې موږ د حیا د عزت او د خاندانی نظام چې نن جوړو دی هغه د قرآن و سنت د وجې دی او هغه خلک چې نن په مدارسو کې په مساجدو کې په ممبرو کې ناست دي قرآن و سنت قوم ته رسوي که نن موږ وګورو زمونږ نصابي تعلیم دی که دې نظام نصابي تعلیم نه موږ قرآن و سنت نشته که نن زموږ په دې ماحول کې د مور و د خور تمیز ښی هغه هغه خلک چې کم په ممبر کې او په جومات کې ناست دي هغه علماو د وجې نن زما معاشره راغلی ګینې دلته خو په دې زموږ په دې ماحول کې خو دا مطالبې مو شوې چې مدارسو ډاکټران کم ځای ورکړه اوازه صاحب دې تنه اول خو زه د دې دغه هم خلاف یم دا دینی علوم او عصري علوم نه زه دا وایم چې یو وخت داسې و چې موږ ابن الحیثم او خوارزمي او ابن بیطار او جابر بن حیان او ابن النفیس پیدا کړی و ولې دا خلقو یوازې صرف عصري علوم نه دا علما هم وو یعنې په هغه وخت کې په دین هم پوهېدل ما مقصد په دې سوال کې دا و چې تاسو ډېر اهم خبر وکړه چې العلما ورثة الانبیا دا جانشین دي چند عناصر دي ستاسو خبرې سره اتفاق دی چې هغه په هر معاشره کې شته په یونیورسټۍ کې هم شته دی زما په جومات کې هم شته په ممبر و محراب کې هم شته په ډاکټرانو کې هم شته خو ټول من حیث المجموع خراب گردانول دا شریعت کې هم ټیک نه ده دنیایي که موږ سوچ وکړو دا ټیک نه ده زه تاسو دا خبر وکړه چې د میډیا کومه خبره ده نو زموږ دې هسې ته څه ګورئ د خیبر دې هسې ته د عالم د مفتي په حیث باندې د یو ممبر و محراب د نماینده په حیث باندې چې زه هم د ممبر ځان شمارم او په دې فخر کوم الحمدلله چې موږ دین سره جوړو یو او دا دنیا خو ما تاسو وویل چې دې کې تمیز دا تفریق خړو په کار نه دواړه لازم او ملزوم دي په دې باندې بیا هم تفصیلي خبرې کوو څه ګورئ چې دا د خیبر دا هڅه مونږ وقتاً فوقتاً علما هم راولو او زمونږ شیشي همیشه د اجازت کړی دی چې کلو خبره دې وکړی شي او هغه خبره چې هغه زمونږ باونډریز څه دي اسلام پیرامیټرز څه دي او د دین او دنیا او د حجرې او جومات کوم تصور دی نو دې کوشش ته څنګه ګورئ نو ډاکټر صاحب دا خو ډېر قابل تحسین ستاسو کوشش دی جی. دا زه به دا ویم چې لکه مسجد ممبر او محراب نه هټ کر یو بل میدان علماو ته عوامو ته ورکول دي چې د محراب او د ممبر نه چې کم کار کیږي نو راشي دا کار دلته نه موکي جی. لکه دا ډېر قابل تحسین خبره ده جی. ستاسو چینل لپاره په کار موږ به توقع کوو چې نور چینل والا هم په دې کردار ادا کړي خود دی سره بتاو سره زد دو خبر نور ایٹ کم اقبال صاحب صرف دا خبر د ناظرینو تم ما الحمدللہ زب تقریبا دیر لس کالو نا سور لس کالو نا خیبر ماندی پر رام کوم پا دی دیر لس سور لس کالو کی دا بالکل برملا ہوئے منن چه ما تا یو ظلم دا سنی دی شیوی چه دا چینل طرف نما مندی سا قدغن لگو لی شیوی چه کم خبر دا اسلام دا دا مکاوا بلکه ما تا همیشه دا ویلی شیوی دی چه کلو خبر رو کئی چه دا اسلام کم خبر دا نمو الحمدللہ نو دې باندې خیبر ته دې هسې ته زه هم تاسو چې وویل زه ډېر په دې باندې خوشحاله شوم چې مونږ همیشه دا کوشش کړی دی چې کلو خبره کړو ډاکټر صاحب دې ځلې پولیو کې دا ویل شوي دي چې وایټامن اے قطرې هم ورکړي وایټامن اے قطرې څه دي او دا دې ځل د پولیو حصه جوړه شوې ده وایي چې د پولیو سره دا هم ورکوي نو دې باره کې زمونږ
ناظرین تو وای دا وټامن اے چکم دے دا بیسیکلی چکم دے منگ وټامن وای یا کم دا وڑو کی وڑو کی خینے چے بدن کے ډیر کم مقدار کی کوچ دا غی لگم کیمرہ کی نو غ بیا منگ چڑی زیات مسائل پیدا کی دی لگ مقدار پکاری خود دی چے اگر لگم کیمرہ کی نو بیا نقصان پیدا کی اللہ تعالی پاک کر یو کس پیو بیلنس پیو تغی کی پیدا کڑے نو ہر کس دا جسم دا پار ہر سے ضروریات تھی نو دا وایټامن اے چې کوم دی دا جسم د مدافعیت لپاره ډیر ضروری کیږي دی وایټامن اے اکثر زمونږ و ما دی کوم د منطقې کې چې مونږ سیګو نو دلته چې کوم دی لکه د خوراک او دغه زمونږ لږ ډیر کمی ده کنه ځکه چې مونږ یو غریب ملک یو غریب علاقو کې سیګو ډیر دی هاتی نو دا ښه نه مونږ ته خامخا کمی راځي نو حکومت چې کوم دی یو کوشش شروع کړی دی چې مطلب مونږ د کم راتلونکي نسل دی دی کې چې کوم دا وایټامن اے دی دا وایټامن اے چې کوم بیسیکلی دا دغه د پاره دی چې د نظر د کړون دی دوه تاسو بچ کې چې وایټامن اے کم کی نظر ړون دی دوه خطرې لکه جسم دا اډو کی صحیح نه جوړیږي دا جسم چې کوم دی دا ود نه کیږي صحیح بل د ماشومان په افزایش یا پیداوار کې چې کوم دی دا غي ډیر دغه دی مدافعتی نظام باندې دا ډیر اثرات پروزی نو دا ټول مضبوطول لپاره چې کوم دی دا وایټامن اے کتری مرکولې کی چې زمونږ کم دا کمی ده چې دا کمی پاتې نه کیږي زمونږ راتلونکي نسل یو صحتمند نسل جوړ کی چې هغه دین او دنیا او آخرت او په دغه کې هر څه کې مونږ د پاره کې یو کامیابی لار جوړ کی نو هغه لپاره حکومت دا اقدامات شروع کړي دي نو وایټامن اے دا کتری هم ورسره ورکول جی دا د پولیو سره ضروری دي ځل چې ورکی ګورنمنت پروګرام دا سې دي چې مطلب مونږ دا پولیو پروګرام چې کوم دا هر ځای ته رسیږي نو دا چې کوم دی بیسیکلی د ایمیون یا مدافعیت لپاره دا ملکات تاسو مضبوطی نو هغه لپاره د دې سره خ غړل کې چې دا ورکړي کې او په یو دغه باندې زمونږ دا ټول چې کم لکه تاسو وګوري په کور کلی وطن کوسي باندې دا چې ګرځي لکه هر یو کس کور په کور راځي تاسو ته کترې در مهیا کوي نو دا وایټامن اې دا کترې مهیا کولو ته یو اسانتیا ملاویږي حکومت هر یو ماشوم ته رسول ته نو دې سره دا د دې سره جوړ کړي د حکومت دې اقدام ته څنګه ګوري تاسو ډېر خپ نظر ورته ګورم جی لکه مونږ خو خلکو به حکومت نه ډیری ګیری دا تاسو د عالمانو نیم ګیری د ډاکټرانو نیم ګیری خو څه لکه ټول کارونه بد نه ډیر کارونه خم روانی نو ډیر یو ښه کار دی او خاص کر په کې تاسو یې ساته وي چې تاسو غوندې عالمان نن راغلي یو مونږ هم راغوښتي ځان سره کینو دی او ټول معاشرې ته دا یو پیغام تاسو مونږ سره کې ډاکټر صاحب دا غواړو چې معاشرې ته هغه د پرمختګ لار اوخایو چې کوم کې زمونږ د ټول معاشره د پوره مجتمع په دې کې فائدې نو ان شاء الله دا आवाज به ډېر لري پوری شي دا आवाज به بیداری او یو روخانه سباوند د پاره ان شاء الله یو مهمه ده رحمان صاحب ډېر ښه پروګرام کوي ډېر پروګرامونه ممکنه ما چې ډېر ډاکټر صاحب دا تاسو نه غواړم چې وایي چې دا کم والدین چې انکاری دي د پولیو د کترینا جی مونږ خو الحمدلله اوس پاکستان کې یو سړی یو انسان داسې پاتې دا به ان شاء الله خبر خوشایند خبره ده او ډېر خوشبین یم چې آینده کال به یو مونږ سره مرګ کم خل چې اوس هم د دې د انکار صورت دی دا غي بار کې تاسو وایي ایز ا میډیکل سپیشلیست تاسو وایي هغه ته اصل کې دا چې کم خلک انکار کوي نو زم دا بد دي نه پوهي یا به بد قسمتي یا زمونږ په ما په دې علاقه باندې یو داسې وخت تیر شو لکه هغه یو داسې جنگ سره د حالات راغلو چې هغه کې پروپیګنډا خورې ده لکه دروغ خورې ده زمونږ پښتو متل دی چې ریښتیا راځي دروغ به کلی روان کړي نو دروغ خبره زمونږ په معاشرې کې لږ ډېره زیاته خورې نو چې دا کم دي شکوک او شبهات جوړ کړي دي یا وته په ذهنونو کې اچولې کې وي دي دا بالکل په حقیقت باندې مبني نه دي لکه خلک وي چې دې سره بچو پیدایښت په کم شي یا بچي بنه پیدا بلکې زه خو هم زیات شوی دا تاسو ګورې زمونږ به دي خو هغه دې ماشاالله زیاتېږي لګیا اچا به باندې نه کم شوی نو الحمدلله لکه دا هیڅ کیس پکې نشته غټ غټ کبار المای کرام چې کوم دي تاسو لکه غي دغه کې زمونږ زبر خپل کام کلی وطن نه پاره ولي وزه لکه یو غلط چیز زه مې دا مخکې بوله لکه څنګه تاسو وي چې وی ټي خبر نه مونږ راغلی یو چیز غلط وي نو مونږ ولي دغه کوله مونږ به ولي دفاع کوله یا مونږ به ولي وي چې نه بس دا کی سټیک دی مونږ خو کوم کلی وطن کې اوسېږو ګو الله لبم جواب ورکو کنه نو هغه کیس مونږ په دې وجه وایو چې خره نو زکه مونږ ورته خوایو نو دا کم کې کوکو کې با تی دادی جوړ کړی دی د ځان نه په مفروضو باندې جوړ شوی دی او پوی به ورته نه زه خو ان شاء الله پوی به ورته راکی نو دا کې په دې کووډ کې ما ډیر د پوی خلکو نه اورد چې وی بس مرګ کړی دی دوه کاله پس پمړ کیږي چا چې د انجکشن والی یعنی
ان جاءكم فاسق منما ان فتبين فتبين قديم ما ان شاء الله خبركم اثر د دمي ټایم شو ناظرین کرام دمي نه بعد بیا تاسو خدمت کې حاضرېږم حضرین اکرام دمین آباد حاضر خدمت یو مولانا صاحب ماں دوی چې اسلام مویا ایہ الذین آمنو ان جاکم فاسق بنبئن فتبینو اے ایمان والو کی او بے اعتبار سره تاسو خبر روڑی تاسو داغه تبین کوي بیخکنیو کوي هغه تحقیق نه بعد بیا دغه کوي ڈاکٹر صاحب یو خبرو کې رشتیا راضی نو دروغ بکلی وران کړي زمون اکثریت خبرې په شکوک او شبهات دي معاشرې کې د دې خبرو چې یو غوږ اوري زه خبر هم نیمه او عبدالرحمن ما پسې دا ویلو بیا زما خلاف یو پروپیګنډه کوي بدنیتی عام ده ظلم عام دی د انسانیت چې کوم اقدار اسلام خیلی دي مسلمان یوازې نه انسانیت لپاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم تعلیمات ورکړي دي د انسانیت رشدو حالات لپاره څه ګوري چې دا زموږ معاشره کې ولې ناپید شوي دي یا زمونږ زړه ولې نن ما د جمعې مونځ کولو جومات بالکل ډکو ما اکثر خلک وکتل چې په نور ولاړو الله رب العالمین دربار کې سجده کوله موحدینو خو چې د جومات ته بار دی کله روزي نو دا عمل د جومات والا ولې نه دی د ده زړه سخت دی مور زوی سره زوی د مور سره لور د مور سره ورانولو کوشش شروع دی څه ګورئ اسلام چې کومه رڼا پرېښې ده چې دا رڼا به څنګه بیا واپس راشي ڈاکٹر صاحب تاسو ډېر خسته خبر او کده عبادت هو لکه دین اسلام صرف نظام عبادت نوم نه دی د اسلام ځان ته یو معاشراتي نظام دی که انفرادی طور باندې که موږ ډېر مزګ گزاره یو خو چې زما حقدار زما گاونډي زما د شر نه محفوظ نه دی نو زه به څنګه ښه مسلمان یم او بل طرف ته د حقوقو د ادا کولو یا د پوهې حوالې باندې لکه یو کمی خو موږ کې دا دی چې موږ هغه صحیح علماو ته ځان نه رسو نن خو سوشل میډیا دور دی هر سړی ناست دی او منګلت او هر سړی خپل د سوچ او خپل د پہچان لپاره یو دکان کولاو کړی دی او دی لګیا دی او دا خلک ورپسې دي نو چې کله موږ صحیح ځای ته ځان نه رسو قرآن و سنت ته ځان نه رسو او خپل د دن نه زړه نه صفا کوو دا معاشره به زمونږ دسې وي او دویم خبره زمونږ په دې معاشره کې چې کوم دا بیګاړ دی د ده یو غټه وجه دا هم ده چې زمونږ معاشره من حیث القوم موږ انتهایي مشکلاتو سره مخامخ شو لکه زمونږ معیشت هغه تباه دی لکه یو غریب سړی یو سړی که سل کسه غلط قدم اوچتی نو په دې سلو کې به دا سل واڼه به خراب نه وي په دې سلو کې به پنځوس یا اتیا یا 70% خلق به داسې وي چې هغه به مجبوره شوي وي اکثر زموږ خواته خلک راشي یو مثال تاسو در کوم د جهیز متعلق خبره کوي نو زه ورته وایم الله بندګانو چې جهیز ورکوئ نو د لور ته خپل حصه ورکوي که نه خپل حق نه ادا کوي نو چې حق ادا نه شي نو یو سړی ما ته یو سړی راو ډېر ویل چې د حج پیسې خو را سره پوره دي د دې پېښور خار خو ویل د خیرات پیسې را سره لا پوره نه دي مال خیرات پیسې څه ته وایي ویل چې حج نه پس کم خیرات مونږ کوو زه خو زر یو نیم زر کسان به راغواړم او که هغه اونه کم راپورې به خل خان دي نو ویل د حج خو پوره دي خو د خیرات پیسې را سره پوره نه دي نو ویل څوک مال خیرات خو بشریت کې ستا باندې حج فرض دی خیرات خو په تا فرض نه دی نو دا هغه فرسوده روایت دي زمونږ او ورسره یو بل خبره زه ایډ کوم لکه تاسو دا خبره وکړه اوس داسې خلک هم وي وي دا وګوره فلانی حاجي صاحب حج کوي او په ګاونډ کې یو سړی غریب مري هغه ته روټۍ نه ملاویږي اوس دا یو اهم عبادت نه خلکو اشارول یو طریقه ده گنې دا ووایي چې یو سړی حج کولی شي دو حج کولی شي نو غریب نشي ساتلی نو خامخا موږ هغه خالی و ذهن خلک چې گمراه او د دین نه لرې والي د وجې موږ خپل د خوښې یو اصول جوړ کو او هغه اصول بیا زور کوو چې دا دی اوس اسلام هم شي دا دی شریعت هم شي دا دی مولا هم ومني او دا دی په ما هم لاګو وي په بل دې هم لاګو وي او د معاشرې علما دا کردار چې کوم
دلته بعض خلق دسه شته چې هغه علما خپل تابع کول غواړي مختلف طریقو سره که په زور وي او که په لالچ وي یا په بله طریقه وي چې دا علما دې زموږ د معاشرې زموږ په کنټرول کې وي نو زما خیال دا نه دی خو دې کې بادشاه صاحب زه یو خبره کوم زه وایم چې ما هم چې د دنیا کوم ځای ته زه تللی یم نو د پاکستان غوندې آزاد علما دا په یو ځای کې هم نشته لکه زموږ ممبر او محراب کې مونږ ته دا کم از کم نه دی چې خطبه به لیکلې وي یا به په تا باندې څه قدغن وي دې سره اتفاق کوي کوم جی ځکه چې زه به هم یو خبره وکړم ډاکټر صاحب خو بیا به تاسو په دې ټول دنیا کې د پاکستان غوندې معاشره به هم تاسو نه یې کتلې مذهب حوالې باندې نشته چې علما څونه با اختیاره دي نو الحمدلله نن په دې دور کې یو انتہائی گنہگار مسلمان وی انتہائی کمزور مسلمان وی لیکن دا اسلام حوالے باندھے دا ختم نبوت حوالے باندھے دا صحابہ کرام و دا اہل بیت و عزت حوالے باندھے دا یو غٹ عالم نہ بزیاد دا جذبوی کما بنوی جی اب پاکستان کے الحمدللہ یو علمی ماحول دے یو دینی ماحول دے دا ممبر اثر دے جی چی اگر کور پا کور دا جذبہ رسے دلے دے او الحمدللہ نن پاکستان یو پدې دور کې خو زه دا مې بیا دلته خبر راغه د ممبر دمر اثر باوجود ولې معاشره تبدیلیږي نه تبدیلی ولې ناراضي نو لکه ما د خپل مثالو کې جمعه خو ډک دی او دا سړی چې بار راځي خور له وراثت کوم دې هډلز پیدا کړي مونږه خډې رکړي او نه فلم خډې رکړي سهار وي دوسی پاره تلاوت کوم خو کله چې د وراثت کې سره شي حالانکه فریضه تم من الله دی للذكر مثل حظ الانثيين كان مخي حيات كان لو فريضه من الله ده فرض دي ولي نشماري ده مشاركي ده پرمختګ ده لار ده عالم ده وجنه يا زما ده وجنه ولي نکول نه ده ده سينه دي ده عالم زمواري خدا ده چې په منبر به ده مسائل بیان کی نبی رسول الله حدیث ته کنه چې ده ایمان درې حدود خي ده لاس سره اشاره ولو جب سره اشاره ولو او بیا په زړه کې هغه بارا کې بد گنل وذالک اضعف الایمان نو ڈاکٹر صاحب دل تا اس دا کار دا عدالت تے استاد پشاور ہائی کورٹ نہ زور نہ ادم نہ زور نہ مجھے قانون نہ قانون عملداری پخپل زدا میں من خپل خبر کو زویم چ دڑنا لک کم شے دے چدل تے گناہ پرتا دا اس حکم نشتا نو کم شے دے جما من کئی خوف تے دا اللہ کنا خوف خدا دے خوف خدا نو ولی خوف خدا ناراضی نو ما خیال ڈاکٹر صاحب دا کڑی دورون بتیر شی خدا سوال بوی دا بن کی ما سونا زدا ہم جے صحابو بارہ کتا سو ویلے لک کلو خبر ابو کو نو صحابو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چ کم ٹیم جوڑ کڑے دے کم جماعت جوڑ کڑے دے اگن خو فاروق اعظم جوڑی گی سعد ابن ابی وقاص سے جوڑے گی نو ڈاکٹر صاحب نو دس چینج دے چھ دا اغا لائن زمون ول دل تہ ناراضی پدی زان پھول غاڑ نو زما خیال خدا نے دا فتنو دور دے نو پدی دور کی کا اغا دور من فٹ کول غاڑ دا بڑی رگران وی خود دی لپارا دا نن نقصان سو یو پروگرام دے دی حوالے سر ډیر خلق بدی سی وی چا غب جمعہ تنی تلی او کدل تہ یو خبر یو مسلمان رور ووری یو پختونی ووری یو پاکستانی ووری دا غا اللہ اسلام کی دا نو دیر بارا خط طریقہ دانے چیز منگ علماء پا ممبر باندے صحافی پا چینل باندے مصنف کتابی شکل باندے لکہ یو تبلیغی مبلغ دے اگا خپل دعوت کئی چی دا سلسلہ جاری وی نو امید دے چی معاشرہ کے باقو یقیناً بیگال دیر زیاد تے لکہ دو مخی شکل منگ نو امید نہیں ہو انشاءاللہ دا دی پرام مقصد ہم دا دے پوری چی منگ امید پیدا کو آمونگا دا معاشری خوف پا امن کی تبدیل کو ڈاکٹر صاحب ستاسو خپل میدان دیکھو غواړم چې زموږ په دې خبرو کې شریک شي عوامي شعور بیدارولو کې دا کردار څنګه لوبولی شي تاسو په یو هسپتال کې کار کوي هر روز د مریضانو سره ستاسو تعامل راځي او زموږ د دې پروګرام د دې هسې باره کې هم ستاسو نظر څه دی اصل کې تاسو په چا کوم پروګرام شروع کړی دی ماشاءالله چې دا کوم خبرې مو کوي نو نن خو ډیر زیات لکه خدای میسج مخکې بوتلو پل چې کوم دی مونږ مسلمانان چې کوم یو کمپونګ په اسلام باندې د ایمان مروړې دي نو مونږ مسلمان چې کوم دی الله پاک مونږ سی یو خادي میدان کې نه یو پریږي تکثر مونږ نه پریږي مونږ د دنیا په هر شوبه کې یو کا ډاکټر دی کا انجینر دی کا غا سم دی کسی سیاستدان دی مونږ الله د حکم تابع
نو مونږ به چې کوم دی په معاشره کې به خیر خوړو او د بدې نه به منی کوو. امر بالمعروف و نهی عن المنکر دا یوازې ستاسو کار نه دی، دا مونږ ممبر معراج ته پرېږدو خدای پاک به مان هم تپوس چې ډاکټر تا دا پیسې ګټلې تا څه کول نو تا چاته ښه خبره هم کړې ده، چاته زما د دین یوه خبره دی چاته مخکې بوتلې ده که نه دی ته بوتلې. نو زمونږ معاشره کې چې کوم دی د هر یو کس یو خاص مقام دی او هر یو کس ته پکار چې دا پیغام مخکې دا خبره یوازې تاسو نه ده، تاسو به زر کسانو ته ورسئ، دوه زرو ته به ورسئ. پکار دی چې د هر کور نه هر یو کس چې په دین باندې دومره پوهې حاصله کړي لکه تاسو دا د خویندو دا حق چې وایي که نه، لکه ډېر زمونږ په معاشره کې که زه خپله ناست یم چې ما ته خپله خور وایي په ما باندې هم بد لګي، مونږ په زړه کې دا هېڅ نه دی راوست. نو چې مونږ یو برائی یا مونږ یو بیماری مونږ چې مریض ته وایي تاکي دا بیماری ہے دا بیماری دا ایسپٹ کا نو دې سره بس تا وخت الخه تیریږي نو الله به ته علاج باندې پوهیږي. نو چې مونږ یو بیماری منو نه نو هغه علاج باندې کیږي، نو دا علاج کول پکار دي. او د دنیا په هر ګوټ کې چې ناستې نظم چې خیر خورول پکار دي، مال هم پکار دي، تاسو هم پکار دي، بل یو هم پکار دي، هر یو نه به الله د خپل تپوس کوي. داسې نه ده چې لکه تا له یو د غدر کو نو تا نه به د بل هېڅ تپوس نه کیږي، د هر یو هېڅ تپوس پکې. ډاکټر صاحب ډېر خوند دی وکړو ما سره ټایم بالکل په اخري سلګو کې زه پوه شوی یم نیم ټایم تیر شو بیا به تاسو ته رابلون سره بل شاید رسې. زه ډېر شکر گزار یم چې تاسو زموږ پروګرام ته وده ورکوو. همیشه د خیبر دا کوشش دی چې ستاسو غوندې هغه رسوان دي خلک چې هغه په معاشره کې خپل کردار لوبوي تاسو به بیا هم انشاءالله رابلو. ناظرین کرام زما دواړه مېلمانه چې د نوجوان کل د نمائنده په حیث باندې دي معاشره کې خپل کردار لوبوي، نن زما د پوهې دا اولنۍ حصه زه ډېر پر امید یم، خوشبینه یم چې تاسو به زموږ پروګرام خوښ کړي. اگر چې مونږ نن زیاتې خبرې په پولیو باندې وکړي ځکه پولیو د صحت سره ډېر لازم او ملزوم کردار دی. وایي داور حشر مجھے تیری قسم، داور حشر مجھے تیری قسم، عمر بر میں نے عبادت کی ہے، تو میرا نام ہے اعمال تو دیکھ، میں نے انسان سے محبت کی ہے. نمنگا دا انسان دا محبت تا پارا یو رنا خورولو کی زبا انشاءاللہ پا ہر پروگرام کی نابغہ روزگار شخصیات ستاسو مخ ترا ولما او حاغ شخصیات چی آغی زمان دا دک درد دا مداوی دا پارا سا کردار لو بھئی، سیاسی خلق، سماجی خلق، پروفیسرز، سکولرز، ڈاکٹرز او د معاشری الډرز چې د جوړ جاړي کار کوي جوړ راولي، د قبایلو مشران رهنما او د معاشری هغه طبقه بم راولم چې هغه پسه هو طبقه دا چې هغه ته معاشره زه نه ورکې. مونږ به ان شاء الله خیبر باغوي ته زه ورکې دا غي आवाज بس تاسو په आवाज کې شریکې د محمد رسول الله په ډیر پاک نوم باندې تاسو نه اجازه غواړم. آینده جمعه به ان شاء الله د نوې سکالر سره د یو نوې پیغام سره ستاسو مخکې راځم. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انک حمید مجید. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.